نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين زما عزت مندو مشرانو کشرانو غصہ یو داسی زہر دی او یو داسی ہتھیار دی د دې استعمال د انسان په اختیار کې نشته. چاته چې هم غصہ راشي نو هغه انسان بې قابو وي او د هغه د لاس و پښو د ژبې د وجود د هیڅ اندام هغه په خپل اختیار کې نه وي. نو که په دغه ټایم کې هغه چاته کنځل وکړي داسې قسمه الفاظ استعمال کړي لکه مثلا لفظ د طلاق ووایي نو په ځان باندې د عمرونو د ډیر وخت آباد شوی کور په ځان باندې په منټونو کې او په سیکنډونو کې وران کړي یا چاته داسې الفاظ د کنځلو استعمال کړي چې د مودو دوستی یا د مودو رشتہ داری په سیکنډونو کې ختمه کړي یا داسې قسمه حرکت وکړي لکه په مثل د قتل یا د یو زخم. نو دې صورت کې کله هغه خپل رور خپل مور پلار یا اشتدار کی هغه د دنیا د مخ نه هغه ورک کی او ختم کی کله هغه داسې یو زخم ولګی چې تر قیامت پورې هغه د جوړېدو نه وي. نو زما عزتمندو ډېر یو خطرناک شی دی غصه. الله دې ټول مسلمانان وساتي. نو زما عزتمندو دې لپاره دته یو وظیفه خیمه او په پابندۍ سره یې ووایي صرف یو ایویش ورځې ویل غواړي. نو دومره وکړي چې پابندۍ سره یې ووایي. وظیفه لنډه ده، دا یو مختصر آیات دی. والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس والله يحب المحسنين. دا آیات په یو سل او یو پیرا ویل غواړي او د هغې نه بعد به په شینو باندې دا دم کوي، یعنی چینې به په دې آیت باندې دم کوي او کم سړی ته چې د غصې د راتلو بار بار مسئله وي نو هغه باندې به دا چینې وخوروي. او دا عمل یو ایویش پیرې ایویش ورځې ویل غواړي او په پابندۍ سره یې ووایي، ځکه غصه یو ډېر نازک او خطرناک شی دی. نور مسلمانانو ته هم دا وظیفه ورسوئ، دا ستاسو په ذمه باندې دي.